السلام عليكم. دا فريسنو دا كاليفورنيا. دي وقت دا سهر لس بجي دي او دا بواق ما نراوتي ما نو بوري يخولي وطني نا دولش تا دي نا خاتش تا دي نا شور شتا او نا لوڈ شیڈنگ شتا دے تاسو دا کتے شئی نا خستا حال گاڑی شتا زردس نا فریسنو کے ایکسپینسیو زہدے مطلب رہائش کے خاص سرا facilities near the delta. Fresno, California. The Ogori got at Gadi Delta. The Americans can give you at Gadi Pokai. Halakam there at Rati. تیشی گن نشتا دی صفا ماحول دی سای دی دا امریکا دا امریکہ کی کیلیفورنیا دا اور بیا پا کیلیفورنیا کی فریسنو دلتا دا اپارٹمنٹس دی ہوتیلز سویٹس اینز یہ خلق پاکی کی سره پاره مې دا ویډیو کوله ما چې فریکي وګورئ ده ملک دا وګورئ میریټ ټاون پلیس نام یو ہوٹل دی دلته بس دا ټول هوټلز دی هینز هوټلز دا دلته دی لاکوینٹا دا وګوره دا لاکوینٹا هوټل دی دا سور دلتا سموک سموک چې ورته وایي سموک او چېرته اور لګېدلی وو نو دومره سموک وو چې دا نور نه ښکاره کېږي پوره څلور ورځې نن موسم صفا دی نور هم دی نو بس پرې واک راووتم ما چې تاسو ته موښه یمه دا علاقه او په خپله یم لږه اکسپلور کړم وګورئ هټ هټ ګاډي یې دلته هیوی انجنز دا وګوره ټرکس دا فریسنو
Fresno, California. Fíjate, esa fama, holle, commercial area.